دا چې تو کوم ذکر د تاکي صاحب د چا کړی دو دغه ذکر تقریبا د خلکو سره موږ بار بار رابطې کړی دی، بار بار کوشش پہ کړی دی، بار بار موږ د پاکستان علما ته دغه کړی دی چې تو سره شي د پاکستان کې اجازه روشه د مصر اکشن استه تو د مصر دلیل وای د دلیل بروشنه یې کمیش پړ شوې جو د خپل مبارزه پرځ تو سلیر دا شو هغه موږ اختیار کړی که به مش پړ نه په حق باندې نو کم سه کم تو د موږ مخالفت سره ما کوي دا په هغه وخت چې موږ دغه پیغام علما ته لاسوله وای په مریم حجر کړی و او د دې طرف نه هېڅ ځواب نه وای نو چې سره سترګې پټې کړي بزرګ په اوږده وړوي هم نه ویښېږي چې اود بیا به لس ځل ویښه شي الله دا وکړي چې مخابرات ته پوه شوی وي نو څه وخت وروسته انشاءالله دغدو خپل د خدای په پان سره اقرار کوي ځکه چې دغه په موږ باندې د خروج الزام لګولی دی موږ خروج نه دی کړی په موږ باندې چکر شور شوی وي موږ د خپل ژوند د عزت او د ناموس نه د خپل مرما نه دفاع کړې وه وته نن طریقه بردغسې د هغې په نتیجه شجالي وسلالت وو